پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کی راغلی مسلمان د یو بل رور دے. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد موزوجي كما دا بروغرام روانا وغا دا أمت تبارجي كم قدوات تي دا غي تذكيرا أو چي كلا دا قدوات تذكيرا كيجي ودا مشاران تذكيرا كيجي نو پا دا غوي پا سر كي إمام الأنبياء إمام أعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم تذكيرا بلازم رازي أو بغير دا رسول صلى الله عليه وسلم دا تذكيرينا دا نيكان وخلق سيرت دا ناقص ده زكا چي دا كم قدوات چي ومنك ذكر كو او دا علماء کرام به ذکر کوي کاغه صحابه کرام دي کاغه تابعین دي کاغه دغه سلور امامان دي کاغه هر څوک دي خو دي دا ټول د رسول صلی الله علیه وسلم د مدرسې نه فارغ شوی شاګردان دي. دي ټول د علم د رسول صلی الله علیه وسلم نه زده کړي نه د صحابه کرام کومګه ابو بکر صدیق رضی الله عنه وګورو نه ابو بکر صدیق رضی الله عنه د دین مخکې چې هغه اسلام قبول کړ اسلام د قبولولو نه مخکې ابو بکر صدیق رضی الله عنه چانه پیژندو ابو بکر صدیق رضی الله عنه خلکو پیژندلې دي او د دې د لاسه کې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم شاګردي کړې ده. عمر بن خطاب رضی الله عنه الله سبحانه وتعالى په اسلام کې یو ناشنا مقام ورکړی دی چې هغه ټولو ته معلوم دی دا مقام هم هغه ته د دې دین د لاسه میلاو شوی دی. او بیا دې سې راځه او بیا دې څلور امامانو له راشه امام ابو حنیفه رحمه الله کم مشهور دی ناغره دې دلته مشهور دی ځکه چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین خدمت کړی دی هغه دین خدمت کړی کوم چې الله سبحانه وتعالى را لېږلې او دغه شان بیا امام مالک رحمه الله امام شافعي امام احمد بن حنبل رحمه الله الله سبحانه وتعالى دا ټول بخي الله دې پر رحم وکړي. غټه قدوه د مسلمانانو لپاره او غټه نمونه د مسلمانانو لپاره هغه زمونږ خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم والله سبحانه وتعالى په قران کې دا خبره کړې لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه یقینا الله سبحانه وتعالى استاسو لپاره په دې پیغمبر کې یو خسته نمونه پرته ده او د استاسو لپاره خسته قدوه ده. خو به زه دې خپل کتونکو ته دا یو فایده ذکر کوم چې د هغه وخت پورې ته د رسول صلی الله علیه وسلم نه خپل قدوه نشي جوړولی چې سو پورې پتا کې درې خبرې نه او هغه درې خبرې الله سبحانه وتعالى په دغه آیت کې ذکر کړي دي لمن کان یرجو الله والیوم الاخر وذکر الله کثیرا. هغه سړی چې د الله سبحانه وتعالى د ملاقات په دې خبره باندې یقیني چې زما به د الله سره ملاقات کیږي زما الله ته مخامخ کیږم آخرت د ورځ به راځي دا دویمه خبره ده آخرت کې به حساب کتابي او بیا درېیمه خبره دا ده چې کم مسلمان د رب العالمین ذکر ډیر کوي او الله ډیر یادوي دا سړی دې مسلمان ته الله سبحانه وتعالى توفیق ورکوي د دې خبرې چې دی د رسول صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان شي. د رسول صلی الله علیه وسلم په باره کې خبرې کول دا خو دومره غټ باب دی او دومره غټه موضوع ده چې دا په کلونو نه ختمیږي خو صرف دومره ده چې هغه عامه خبره سړی وکړي سرسري خبره وکړي نو که د رسول صلی الله علیه وسلم شروع کړي چې هغه څنګه زموږ قدوه ده هغه څه کړي دي څه نه دي کړي دا خو د رسول صلی الله علیه وسلم کامل سیرت بیانول غواړي خو صرف هسې موږ اشاره وکړو. رسول صلی الله علیه وسلم زموږ دپاره قدوه ده په عباداتو کې رسول صلی الله علیه وسلم زموږ دپاره قدوه ده په ناسته پاسته کې رسول صلی الله علیه وسلم زموږ دپاره یو ښایسته نمونه ده په غم او ښادۍ کې رسول صلی الله علیه وسلم زموږ دپاره نمونه ده د الف نه د یا پورې چې څومره ژوند دی دا به موږ د رسول صلی الله علیه وسلم په نقش قدم باندې تیرو او مسلمان د هغه وخته پورې نشي کامیابېدی او د هغه وخته پورې جنت ته نشي تللی چې څو پورې د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې عمل نه کړی. ځکه علما کرام دا دوه شرطونه ذکر کوي د نیک عمل د قبلېدو دپاره او دلته د علما کرام ناست دي. اولنی شرط اخلاص چې د عمل د الله سبحانه وتعالی دپاره او دویم شرط چې د عمل د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې. اوس یو سړی دی ماسپخین لمونځ وکړو خالص د الله د رضا لپاره یې ماسپخین لمونځ وکړو خو پنځه رکاته یې وکړو صرف د یو الله دپاره د عبادت وکړو خو پنځه رکاته یې وکړو. ټول علما به ورته دا وایي بلکې ټول عوام مسلمانان به ورته هم دا وایي چې ستا دا لمونځ صحیح نه ده باطل دی وجه دا ده چې ستا دا لمونځ خو صحیح ده چې دا شرط پکې شته چې دا د الله دپاره دی خو مرض په دې کې دا دی چې دا عمل د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه نه دی. زه ټولو مسلمانانو وروڼو او خویندو له دا دعوت ورکوم د دې مبارک پروګرام نه او د دې مبارک چینل نه چې راځئ د رسول صلی الله علیه وسلم دا لار مضبوطه راونیسو
راځي د رسول صلی الله علیه وسلم عبادت ته وګوري چې څنګه عبادت هغه کړی دی هما په طریقه باندې وکړو. راځي د رسول صلی الله علیه وسلم غم خادی ته ګورو، راځي د رسول صلی الله علیه وسلم ناشته پاشته ته ګورو، او د هر خبر رسول صلی الله علیه وسلم مونږ ته واضحه کړی ده. خدای یاد ساتي چې د افراط او د تفرید په منځ کې زمونږ د دین الحمدلله د وسطیت دین دی. زمونږ د دین چې دی دا منهج دا منځنی دی، نه پکې غلوشتي افراط او تفرید په منځ کې زمونږ دا مسله روانه ده. نو بعض خلک داسې دي زمونږ په دې ملکونو کې چې هغوی د رسول صلی الله علیه وسلم سره دومره مینه کوي چې رسول صلی الله علیه وسلم له هغه مقام کوم چې الله ورکړی د هغې نه ول زیات مقام ورکړی، او هغه داسې چې رسول صلی الله علیه وسلم راوچت کړی د الله درجې ته رسولی. مونږ وایو د رسول سره محبت کوه، خو دا محبت به په حدودو کې دننه کې، او دا یو خبره مخې ته راغله. د علما کرام به ټول د قدواتو په باره کې خبرې کوي، د دې ټولو سره زموږ محبت دی او دا ټول زموږ د سر تاجونه دي. خو دومره ده چې هغه مقام ول ورکو کوم چې رب العالمین ورکړی، د هغې نه ول زیات مقام نشو ورکولی. رسول صلی الله علیه وسلم له د پیغمبرۍ مقام به ورکې، هغه به د الله مقام ته نه رسي. رسول صلی الله علیه وسلم له به بیا د امتي مقام نه ورکې. نو بعض خلک بیا د دې په عکس باندې دي، بعضو خو رسول صلی الله علیه وسلم د الله درجې ته رسولی، بعضو له د عام امتي مقام ورکړی. د امتي خبره چې کله د هغه په مخ کې بیان کړی شي، د مولوی صاحب خبره چې بیان کړی شي، نو دې د مولوی صاحب خبره او د مولانا صاحب خبره او د مفتي صاحب خبره هغه داسې ګڼي ته به چې دا د رسول صلی الله علیه وسلم خبره ده. ته به ته په مقابله کې د رسول صلی الله علیه وسلم خبره ذکر کړې، د ویل زموږ مولوی صاحب خطا شوی دی، ولې زموږ مولانا صاحب نه پوهېږي. مونږ وایو رسول صلی الله علیه وسلم یو عام امتي مه ګڼه، رسول صلی الله علیه وسلم د دې امت سردار دی. خو رسول صلی الله علیه وسلم په محبت کې به غلوم نه کوي چې الله سبحانه وتعالی درجې ته ورسي. او د ټولو مونږ ته دا خبره واضحه ده چې نصاراو چې دی کوم چې دا دعوه کوي چې مونږ د عیسی علیه السلام په دین باندې یو، عیسی علیه السلام سره دومره محبت کړی چې هغه نه ولیاذ بالله د الله زوی جوړ کړی. دا محبت د هغوی د عیسی علیه السلام سره دښمنی نه وه چې دغه نه د الله زوی جوړ کړو، خو ډېر محبت یې ورسره، دغه محبت د لاسه ته ولیاذ بالله د الله زوی جوړ کړو. مقصد زما د خبرې دا ده او حاصل دا دی چې د رسول صلی الله علیه وسلم چې کومه طریقه ده، کوم سیرت دی، کوم اعمال دي، کوم حرکات دي، کوم سکنات دي، هغه ټول په خپل ژوند کې راولو، خپلو وړو ته وښایو، خپلو خپلوانو ته وښایو، خپلو معاشرې ته وښایو، خپل قوم ته وښایو، خپل ملک والا ته وښایو. هم په دې کې زموږ نجات دی. الله سبحانه وتعالی دې رسول صلی الله علیه وسلم شفاعت موږ ته نصیب کړي، او الله سبحانه وتعالی دغه د حوض کوثر نه موږ ته اوبه نصیب کړي. هذا والله اعلم، وصلى الله علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدين. شيخ محترم النبي كريم صلى الله عليه وسلم دا غد زندگی دا قدوی متعلق خبر وکړه. دا نبی کریم صلى الله عليه وسلم ار خبره او دا ار یو قدم او دا ار یو سنت دا د ټول امت د لپاره نمونه ده. هغه الله رب العالمین منتخب کړی دی د آدم علیه الصلاة والسلام د ټول الواد سردار دی، نو دغه به ولې اره خبره او دغه ار یو طریقه او ار یو سنت به د دې امت دپاره او د دې خلکو دپاره منهج نه یو قندوه بنی. د سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه نه چا تپوس وکړو، ویل موږ دا اورېدلی دي مشرکانو تپوس وکړو چې تاسو ته دا نبی اره خبره ښیي، حتی کیا تاسو د استنجا چل ښیي؟ هغه ولې جواب ورکول اجل او هغه موږ ته د اودسماتي چل ښودلی دی، او بیا په هغې کې هغه سنت طریقې ذکر کړي کوم چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه ته ښودلی وي. ورته یې وفرمیل، موږ ته یې فرمایلي چې په اودسماتي کې به نه قبلې ته شا کې، نه به مخ کې، نه به په ښي لاس باندې استنجا کې، د دریو کاڼو نه په کم باندې به استنجا نه کې، خپل عورت له به ښي لاس نه وروړي. دا ټولې طریقې ورته د رسول علیه الصلاة والسلام صرف په استنجا کې ذکر کړي. زما عزتمندو، د محمد مصطفی علیه الصلاة والسلام ار یو مسله د تواب نه راواله تر استنجا پورې ټول مسایل دا هغه چې کوم دین موږ تفریح په هغې کې موجود دي، او هغه دین څه دی؟ قرآن او سنت دی. هغه د الله رب العالمین تابعداري ده، د محمد مصطفی علیه الصلاة والسلام په قدم پسې قدم ښودل دي، داغه یو یو سنت غټ ګڼل دي، داغه د یو یو سنت طریقې تابعداري ده. دا زموږ دپاره د دنیا او د آخرت نجات. مونږ په دې عام ماحول کې زمونږ ځوانان یا د بعضې خلک خپل یو خاص شکل جوړ کړي،
او پغی باندې ډیر غټ اهتمام کوي. لکه مثال منګوایو څوک یو کرکټر دی دغه بشانتی خط جوړول، یا یو سندرغاړی دی دغه بشانتی کپڑے جوړول، یا په دینی ماحول کې چا څنګه کپڑی یا څنګه رومیال یا څنګه پټکی یا څنګه صادر یا غسی خلک استعمالی. خو په انسانانو کې واحد نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی چې د هغې هر نقل او هر ادا دا ثواب دی. د هغې نه علاوه هیڅ یو انسان په نقل او ادا کې ثواب نشته دی. البته نبی علیہ الصلوۃ والسلام انسان خاندي ویل داسې ولې خاندي ځکه نبی علیہ السلام داسې خندلی وو، د روټۍ داسې ولې خورم ځکه نبی علیہ السلام داسې خوړلې وه، او هلکه د جامع داسې ولې اچولې نبی علیہ السلام داسې جامع اچولې وې. نو د نبی علیہ السلام حواله ورکول او د هغې نقل کول دا عبادت دی، دې ته عبادت وایي. د دین علاوه چې د بل چا سړی کوي نو په هغې کې اجر او ثواب نشته. د دې وجه نه نبی علیہ الصلوۃ والسلام سیرت شیخ صاحب ذکر کو، صحابه اکرام چې ډیر قیمتي خلک وو، ذهینان خلک وو، قابل خلک وو، بهادر خلک وو، تاجران خلک وو، لیکن هغوی نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دې نقل د یادولو دپاره او محفوظ ساتلو دپاره هر څه پریښي وو. بس په هغه مسیح نبوي کې هغه یو کمیس او یو څادر کې به ناست وو او دقې ته به یې کتل چې نبی علیہ السلام څه کوي، او بیا به یادول. او نبی علیہ السلام ورته دعا کوله چې نظر الله عبدنا، الله دې هغه سړي مخ روښانه کړي او ښایسته کړي چې څوک زما خبره واوري او محفوظ کړي بل ته ورسوي. نو دې ته سنت وایي په دغه کې شریعت کې چې د نبی علیہ السلام دا ناسته ولاړه صحابه او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د بیبیانو تپوس کوو چې نبی علیہ السلام کور کې څنګه کوي، څه معمولات یې دي. نو هغه یې موږ ته رارسولي په حدیثو کې موجود دي. نو زه موږ کې به ډیر بدبخته انسان هغه چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د سیرت او دغه د ژوند د نمونې په کتابونو کې موجود دي، په کیسټو کې موجود دي، او داسې ښایسته ښایسته چینل یې موجود دي، او موږ بیا هم د دې نه محروم یو. نو دا به ډیره زموږ بدبختي. نو د الله سبحانه و تعالی نه دعا کوو چې الله تعالی دې زموږ دغه خوږ پیغمبر او د ده د ژوند هر لمحه او هر ادا دا دې الله تعالی موږ ته خوږه وګرځي، او الله دې زموږ دپاره ښایسته نمونه وګرځي. الحمد لله رب العالمین، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدين. زما قدر مندو کتونکو، الله رب العالمین دا انسان پیدا کړی دی، او الله رب العالمین دل هر قسم نعمتونه ورکړي، او د دې انسان هر قسم حاجتونه الله رب العالمین پوره کوي. زما عزتمندو، په دې انسان باندې الله رب العالمین یو ذمواري خوده ده، او هغه ذمواري دا ده چې دا انسان به یو الله رب العالمین مني، او د الله رب العالمین سره به هیڅوک نه شریک کوي، نه به د الله رب العالمین سره په الوهیت کې څوک شریک ګڼي، په ربوبیت کې، او نه د الله رب العالمین په نومونو او د الله رب العالمین په صفتونو کې. زما عزتمندو، الله رب العالمین ایک یو دی. دا څومره انبیا تیر شوي، صالحین تیر شوي، دغسې دا څومره نیکان خلک چې تیر شوي، دا ټول د الله رب العالمین بندگان دي، او دا ټول بندگان الله رب العالمین ته محتاج دي. یو الله رب العالمین دی چې الله الصمد، الله رب العالمین به حاجت دی، هیڅ چاته حاجت نه لري. دا ټول عالم، دا ټول کائنات، دا ټول انسانان، او دا ټول پیریان، دا ټول انبیاء او صالحین الله رب العالمین ته محتاج دي، خو الله رب العالمین هیڅ چاته محتاج نه دي. د دې وجه نه دا عقیده په موږ باندې ساتل فرض دي چې موږ به الله رب العالمین ایک یو ګڼو، او دا خو ډیر غټ ظلم دی، او ډیر غټ رانه دی چې وسړی د الله رب العالمین صفاتونه د الله رب العالمین نه علاوه د الله بندگانو لور کی، یی قبرونو لور کی، یی ونو لور کی، یی بوتانو لور کی. دا خو هغه دی چې لقمان فرمایلو ان الشرك لظلم عظیم، دا شرک شری دا د ټولو نه لوی ظلم دی، د ټولو نه لوی ګناه ده، ځکه چې دا د الله رب العالمین حقونه دي او مون خلکو تقسیم کړی دي. د دې وجه نه عزتمندو، هر مسلمان چې د توحید کلکه عقیده یاد کی، د توحید سبقونه یاد کی، او د توحید چې کوم درې قسمونه دي، توحید ربوبیت چې الله رب العالمین یوازې پیدا کوونکی دی، الله رب العالمین یوازې دا ټول عالم چلوونکی دی، الله رب العالمین په خپلو کارونو کې ایک یوازې دی، په دې عالم چلولو کې د الله رب العالمین سره هیڅوک شریک نشته. مرگ ژوند د الله رب العالمین په لاس کې دی، عزت ذلت د الله رب العالمین په لاس کې دی. دې ته وایي توحید ربوبیت.
دویم د توحید الوهیت. توحید الوهیت دیته وی چې ته د عقیده ولرې چې الله رب العالمین ایک یوازې د عبادت قابل دی. په دې عبادت کې د الله رب العالمین سره هیڅوک شریک نشته او نه داسې بله هستی شته چې هغه د دې قابل شي چې د هغه عبادت وکړی شي. نو ستا رکوع به د الله وي، ستا سجده به صرف یو الله ته وي، ستا منخته به صرف د یو الله رب العالمین په نوم باندې. ستا چې څه قسم عبادت دي، که قلبي عبادت دي او که ظاهري عبادت دي، دا به ټول د یو الله رب العالمین د توحید الوهیت دي. دا عقیده به لري. او دریم دا عقیده به لري چې د الله رب العالمین څومره نومونه او صفتونه دي، الله رب العالمین په هغې کې یوازې دی. په دغه نومونو صفتونو کې د الله رب العالمین سره هیڅوک شریک نشته. او الله رب العالمین چې د ځان دپاره کوم نومونه صفتونه ثابت کړي، یا د هغه پیغمبر د الله رب العالمین دپاره کوم نومونه صفتونه ثابت کړي دي، نو دغه ثابت دي او زموږ په ایمان دی. او چې کوم نومونه او صفتونه الله رب العالمین د خپل ځان نه یا رسول الله د الله رب العالمین نه نفي کړي دي، نو بس هغه نفي دي. دا درې قسمه توحید ضروری عقیده ده. دا به خپل یادول غواړي، خپلو ماشومانو ته یادول غواړي، ځکه دا توحید هغه پوړۍ ده چې یو سړی کې توحید نو هغه هیڅ چیرې جنت ته نشي تللی. او چې کوم سړی شرک والو هغه به همیشه ورته ځي. الله رب العالمین دې نه کړي چې موږ د توحید د نه منلو د وجې نه جهنم ته لاړ شو. زما عزتمندو، چې به کوم سړی کې توحید وي هغه به خامخا یو ځل جنت ته ځي. نو دا عزتمندو څومره اهم عقیده ده. موږ عام خلک د دې خبرو نه غافل یو. عام یو کسب چې په هغې کې دنیاوي ګټه وي، نو موږ د هغې دپاره منډه وو، د هغې د یادولو دپاره ټیم لګو، پیسې لګو. او دا هغه سبق دی چې په دې باندې تا ته جنت میلاویږي، په دې باندې الله رب العالمین رضا کیږي، په دې باندې موږ د اور نه بچ کیږو. دا قسم عمل او دا قسم سبق زموږ نه پاتې دی. نو الله رب العالمین دې وکړي چې موږ د توحید عقیده یاده کړو، د توحید د عقیده خپلو بچو ته وښایو، او د توحید په عقیده باندې الله رب العالمین موږ له جن او مرګ راکړي، او الله رب العالمین د شرک او د اهل شرک نه موږ وساتي. دا دعا هر وخت کوي. وجزاکم الله خیر. کلمه د شهادت او د توحید باغی کې، د توحید په کلمه کې اولنی چې کوم جمله ده لا اله الا الله، دا غینه به جمله راځي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو د رسول صلی الله علیه وسلم په دې امت باندې ډیر زیات حقوق دي چې باغی کې ډیر خلکو کوتاهی کړې ده. نو زه غواړم چې یو ملګری او یو محترم دغه حقوق موږ ته مختصر طریقې سره بیان کړي چې موږ پم پوه شو، او دا کتونکي او دا اوریدونکي پم پوه شي او بیا په هغې باندې عمل وکړي. الحمد لله رب العالمین، وصلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا محمد وعلى اله وصحابته ومن اقتفى اثرهم واستنى بسنتهم واهتدى بهداهم الى يوم الدين، اما بعد. ډیرو محترمو او عزتمندو کتونکو، الله رب العالمین موږ او تاسو ته افضل الخلق او د ټولو مخلوقاتونه بهتر شخصیت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم را لېږلی دی. هغه زموږ پیغمبر دی. او الله رب العالمین په محل د امتنان کې او د احسان کې الله ذکر کوي چې الله رب العالمین په مؤمنانو احسان کوي چې هغوی ته رسول را لېږلی دی، چې هغه محمد رسول الله علیه الصلاة والسلام دی. د نبی صلی الله علیه وسلم په موږ او تاسو باندې ډیر حقوق دي. هغه د دین موږ ته راوړی دی، موږ یې د تورتمونو نه رڼاګانو طرف ته راداوت کړي یو. د کوشش یې دا کړی دی چې موږ د جهنم د اور نه خلاص کړي، جنت طرف ته دعوت ورکړی دی. اولنی حق د نبی علیه الصلاة والسلام هغه دا دی، په هغه باندې ایمان لرل. په هغه باندې ایمان معنا دا ده چې سړی به دا عقیده لري چې هغه د الله رب العالمین په حقه پیغمبر دی، او د هغه پیغمبري هغه عام او شامله پیغمبري ده. معنا دا ده چې هغه پیرانو انسانانو ته رالېږلی شوی پیغمبر دی، او په هغه باندې نبوت ختم دی، د هغې نه وروسته بل پیغمبر نه راځي. هغه د هر چا دپاره کافي او بس دی، او په دغه ځای باندې الله رب العالمین د نبوت سلسله ختمه کړې ده. الله رب العالمین نبی صلی الله علیه وسلم را لېږلی دی، نو په هغه باندې ایمان دا فرض دی. څوک چې په الله ایمان لري او د الله پر رسول ایمان نه لري، دا سړی مسلمان نه دی.
حديث كرازي نبي عليه الصلاة والسلام فرماي أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله ويؤمنوا بي. هذا مسلم شريف حديث ده چه نبي عليه الصلاة والسلام فرماي ما تحكم شويده خلق سرا دا جنگ دا ديو پوري وزو سرا جنگ كوم سو پوري چه دا الله دا توحيد گواهي نئي کري او پا ماي ايمان نئي راوڑه. نو دا اولنه حق ده نبي عليه الصلاة والسلام پا منگو تاسو بانده. دویم حق د نبی علیه الصلاة والسلام دا ده چې کله په ایمان راوړي نو به خبره منی. هغه خبره چې ده هغه د کولوی نو کېبه او که د نه کولوی نو ځان به ترې ساتي. د نبی صلی الله علیه وسلم تابعداري بکې، د هغه اطاعت بکې. الله رب العالمین فرمای وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا. نبی علیه الصلاة والسلام چې تاسو ته کوم دین راوړی ده نو هغه پوره واخلئ، په هغې باندې عمل وکئ. د کوم شي نه چې تاسو منع کړي وي هغه به نه کوئ، د هغې نه به ځان پرهیز کوه، هغې نه به پرهیز کوئ، هغې نه به ځان منع کوئ. او هر هغه خلک چې هغوی د نبی علیه الصلاة والسلام خلاف کوي الله رب العالمین به په فتنو اخته کړي. لکه چې رب العالمین فرمایي فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصیبهم فتنه او یصیبهم عذاب الیم. خام خادی ویریږي هغه خلک چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خلاف کوي، دغه حکم نه مني چې الله به په فتنو اخته کړي، په بیدینۍ به اخته شي، په شرک کې به واقع شي، په دنیوي مشکلاتو کې به رب راګیر کړي، او د هغې دپاره به الله رب العالمین درناک عذاب ورته ورکړي. د درناک عذاب معنی دا ده چې درنو علیم دا د فعیل وزن دی. د دې دوه معناګانې دي. که معنی د فاعل شي معنا دا ده داسې عذاب دی چې بل دردوي، بل خوږوي. یعنې دې کې چې څوک نو داسې د میوې خوراک نه دی، هغه به په تکلیف کې، هغه به د هغه نه به راحت، هغه به راحت کې نه وي. او دویمه معنا دا ده چې دا فاعل په معنا د مفعول شي، معنا دا ده چې دا عذاب دومره دردناک دی چې په خپله به په تکلیف وي. دا دومره دردناک عذاب دی چې په خپله به خوږیږي. لکه یو سړی وایي چې یاره پلانې مې ووو، دومره مې ووو چې زما د لاس در وکړو، معنا دا ده چې د هغه مې هډوکي مات کړي دي، هغه مې تباهي کړې ده. نو دا د هغه چا لپاره دا عذاب دی چې هغه د نبی صلی الله علیه وسلم دغه حق نه پځای کوي چې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اطاعت ته تابعداري ده. بل حق د نبی علیه الصلاة والسلام هغه دا دی چې د دغه پیغمبر سره به محبت کوي. داسې معمولي هستي نه ده، دا د الله رب العالمین انتخاب دی دې امت ته، دغه رسول دی، دغه سره به محبت کوي. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي لا یؤمن احدکم حتى اکون احب الیه من والده وولده والناس اجمعین. هذا بخاری او مسلم حدیث دی چې تر هغه پورې یو انسان مسلمان نشي جوړېدی، هغه مسلمان کېدی نشي، مؤمن نشي جوړېدی، څو پورې چې زه ورته د پلار او د بچي او د ټولو خلکو نه ګران نشم، د ما سره به محبت کوي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي. د دې وجه نه د عمر رضی الله عنه نقل دي چې هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وویل یا رسول الله د هر چا نه راته ګران یې، خو د ځان نه راته ګران نه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وویل لا یا عمر، نه دغسې خبره نه ده، دا ته چې څنګه وې. نو بیا ورته عمر رضی الله عنه فرمایل چې یا رسول الله د هر چا نه راته ګران یې، حتی د ځان نه هم راته ګران یې. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل الان یا عمر، اوس دې صحیح خبره وکړه. او د نبی علیه الصلاة والسلام د محبت ډېرې قصې دي، دا وخت ډېر لږ دی. زید بن دثنه رضی الله عنه دا یو صحابي دی، دا خبره سي وسزن ته راغله. دا یو يهودي او به ایمان راوړ، ډېره اوږده قصه ده. نبی علیه السلام له قرض ورکو، صرف تجربه کوي چې د نبی صلی صبر څومره دی. نو بیا بیټې مراغې او د نبی صلی الله مرۍ ته لاس واچو، وایي تاسو دا د عبدالمطلب بچي چې وایي که نه، بس د خلکو مال خوري په یو نوم او په بل نوم، بس قرض واخلې بیا نه ادا کړي. عمر رضی الله عنه پر دا سترګې داسې تاو را تاو شوې، ډېرې غصې نه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل یا رسول الله حکم راته وکړه چې دا سر ته کټ کړم. هغه ورته وویل وی نه، ده ته به دې ویلي وی چې لږ صبر وکړه، او ما ته به دې ویلي وی چې ورکه کنه دا قرض. نو بیا دې صحابي ایمان راوړو، زید بن ثنا ایمان راوړو. نو دا چې کله مشرکینو ونیو دا به شهید شو. نو ورته وویل وی موږ دې معاف کوو، خو داسې وویل چې یاره ستا دې ځای باندې نبی صلی الله علیه وسلم وینو بس. هغه ورته وویل
دا خو دا خبرې کې زه نه غواړم چې نبی صلی الله علیه وسلم په خپل مبارک کې غنه لاړ شي ازغه لاړ شي تلاوی چې هغه زما په ځای دی و زما د څټ په ځای تاسو دا هغه سرواله وي یاد د احد جنگ کې د صحابه کرامو ډیر مثالونه د محبت خو وخت ډیر لګي نو نبی صلی الله علیه وسلم سره محبت داغه په جون کې دا چې د غزات مبارک سره به هم محبت ساتي او داغه حکم بمنی او داغه د وفات نه بعد داغه سنت سره مینه کول داغه سنت ژوند کول او داغه په طریقه باندې عمل کول دا ثبوت دی چې زما استاد مینه د نبی علیه الصلاه والسلام سره بل حق د نبی علیه الصلاه والسلام دا دی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم احترام بکې نبی صلی الله علیه وسلم واجب الاحترام دی داسې احترام چې هغه بی قید او بی شرطه دا به نه وي چې را که داسې کار یې وکړو نو زه ورته احترام کوم او که دا یې لاله وکړو نو هغه ده او دا خو دنیا معاملات یې تبادل شی دی نو که زما احترام کوي نو زه به یې کوم او که زما نه کوي نو زه به یې نه کوم نه نبی صلی الله علیه وسلم واجب الاحترام دی داسې واجب الاحترام چې په هغه کې به کوم قید و شرط ته نه لګي حق د نبی صلی الله علیه وسلم دا دی چې په نبی صلی الله علیه وسلم باندې به درود ډېر وی الله رب العالمین په هغه درود ویلی دی د الله رب العالمین فرشتې په هغه باندې درود وایي نو او موږ ته به د هغې نه وروسته الله رب العالمین حکم کړی دی چې تاسو هم پرې درود ووایئ بلکې نبی صلی الله علیه وسلم وایي غټ بخیل هغه دی چې زما نوم یاد شي او هغه په ما باندې درود ونه وایي او د بخل وجه دا ده چې دا دې باندې کوم بیل راځي نه چېرته یو سړی دومره انرژي د هغه مصرف شي چې که چا درود ووي او نو بالکل ساتي وځي او د هغې باوجود دومره ډېر اجرونه پکې دي چې د هغه هم او غم او مشکلات هر څه الله رب العالمین په دې باندې حلوي څنګه چې په دې کې مشهور حدیث دی د نبی علیه الصلاة والسلام نو ځکه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې غټ بخیل هغه دی چې زما نوم یاد شي او ما باندې څوک درود ونه وایي نو چې کله نبی صلی الله علیه وسلم نوم یادیږي نو باید موږ تاسو په هغې باندې درود ووایو یتمن درونو بل حق د نبی علیه الصلاة والسلام دا دی چې کله زموږ استاسو لانجه راځي په یو مسله کې نو فیصله به نبی صلی الله علیه وسلم سنت ته وړاندې کوو ځکه چې نبی صلی الله علیه وسلم داسې یو دین راوړی دی چې هغه د ظلم دین نه دی هغه د انصاف دین دی د عدل دین دی هر حقدار ته پکې حق رسیږي نو ما استاد چې کومه لانجه وه د هغې حل و فصل به څوک کوي اسلام او دا اسلام ما استاد چا ښودلی دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم درې وجه نه الله رب العالمین د هغه چا نه صفت د ایمان لري کړی دی چې څوک الله رب العالمین او دغه رسول ته خپلې فیصلې نه وړاندې کوي او دغه فیصله ما نه راضي کیږي الله فرمایي فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم دنه نه داسې لکه دا خلک چې ګومان کوي زما د ستا په رب قسمي الله رب العالمین چې قسم کوي یو شی باندې قسم خوري هغه ډېر مهم کاری هغه پورې دا خلک مؤمنان نشي جوړېدای سو پورې چې ته حاکم نه یې ګرځولی په هغې لانجو کې چې دوی په منځ کې راځي بل حق د نبی صلی الله علیه وسلم دا دی چې دا هغه په خپل منزلت باندې به پیژني نه په هغه کې زیاتې کې نه به کمې کې د خپلو حدودو نه به نبی صلی الله علیه وسلم وباسي نه نه به ته الله جوړې چې د الله کارو چې یا رسول الله مال بچی راکا مال زما له رزق راکا او مال دا کار د الله کارونه به نبی صلی الله علیه وسلم ورکو او نه به د عام انسان په شکل پیژني چې یو عام انسان دی دوه څنګه او بس یې رګه خبره مولا ومنله هغه دا کنه نه نه دا هغه منزلت هغه پیژنې چې هغه د الله بنده او د الله رسول دی نو د هغې تابعداري به کوي بل حق د نبی صلی الله علیه وسلم دا دی چې د هغې دعوت به نشر کوو هغه چې کوم دین موږ تاسو سره لېږلی دی د هغې نه وروسته بل پیغمبر راځي نه نو دا علما کرام چې دي دا به د نبی صلی الله علیه وسلم دین نشر کوي لکه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي بلو عني ولو آیه بخاري شریف حدیث دی چې یو آیات هم چاته یادي هغه د خلکو ته رسوي او ډیر حقوق دي خو اخیرانه حق به د نبی صلی الله علیه وسلم دا وویم چې نبی صلی الله علیه وسلم به هغې ته چې آواز کوي نو د هغه نوم به نه یادوي داسې بیا د بهیمانې به نه یادوي د هغه وصف چې هغه رسول نبی په دې معنی به سړی یادوي الله رب العالمین فرمایي لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا نبی صلی الله علیه وسلم ته چې آواز کوي نوم ولا یادې نو داسې به نه یادې لکه خپل منځ کې چې تاسو یو بل ته آواز کوئ چې پلانې خان دلته راشه پلانې خان تاسو سره مې کار دی پلانې خان راوزه نو داسې به نه وایي چې یا محمد اخرج الینا لکه څنګه چې مشهوره واقعه ده په دې کې نو نبی صلی الله علیه وسلم
هغه به په وصف مانی چې نوم یې یادی محمد صلی الله علیه وسلم، نو هغه سره به رسول الله یا د الله نبی دا به ورسره خامخا وي. نو دا د نبی صلی الله علیه وسلم په باره کې هغه ځینو حقوقو چې نبی صلی الله علیه وسلم هغه په موږ او تاسو باندې نور حقوق هم د دین ډېر زیات دي، خو دا حلقه ډېره مختصره ده، دې باندې به اکتفا وکړو. الله رب العالمین دې موږ او تاسو له په دې خبرو باندې عمل کول توفیق راکړي. وصلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا محمد وعلى اله وصحابته اجمعين. مسلمان د یو بل رور دے دوی هر یو د بل غم خور دے د دوی مال وین عزت دی حرام په شریعت شروائی کڑی روری آہوات منا ہم دردی